بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا ذلك ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين سورة القلم يوكم درشم سفارة آیت نمبر 51 اور 52 نبی علیہ الصلوۃ والسلام با قرآن پاک بیانو او کافرانو کو تبد بد کتے اللہ تعالی وی قریب دلیل کونک بے بصارہ چی پیغمبر دی تارو ورد ندا سے تا تا گوری لکی یو انسان چی روش مدی او لما سمعو ذکر کله چې دې تاسو نه قران پاک ووري نو تاسو ته بد بدوي یا دوی مطلب مفسرین دا لیکي لا یزدقونک بابصارهم پیغمبر تاسو چې د الله دین بیانوي دې کوشش کوي چې تاسو د نظر مفسرین کوي چې د آیات اصل د دې خبرې چې نظر لګیدل د حق دی بدی بنو اسد قبیله کې بعد کسان چې د هغه په نظر لګیدو د نبی علیه الصلاۃ والسلام ته ورول چې د پیغمبر د نظر کې او بعضی په کې ودا شي چې هغه په دوه درې ورځې نه راته راکړ او چې بیا به د خیمه نشر را بار کړ دا که څه خسته کړی به زیرې څه خسته وخان دي نه بیا به هغه وینځ ته و چې دوکا زان سره ټوکړی او پیسې واخل او دغه حسابي وخره وو مشه ده په خیمه باندې بتیر شي ناغه زه برا پرې وته مالک په حالات کړو دومره تیز نظر یې وو الله وی پیغمبر دې کوشش کوي د یزلقونه کا بیا بصاره چې تاسو د نظر کې ابن کثیر رحمه الله او علامه علوسی رحمه الله او اکثر مفسرین لیکلي چې نظر لګیدل د حق دی او خاص کر ابن کثیر رحمت اللہ علیہ غٹود روایت جمع کری ہے چی بکمو کے ذکر راغل دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لیو العین حق پول داستر گی لگی دل دا نظر لگی دل دا حق دی او یو روایت کرا دی چی داستر گی انسان قبر تا او اوخ کٹوے ترسی او باز روایتو کرا غل دی کچر دا اللہ دا قضا و قدر و فیصلین اوسیز مخی کی دیش بی دولا سبقه العين دا نظر اوسترګه بدابته مخشه وي نبی عليه الصلاه والسلام بخل رسول تعويذ کو اعوذ بكلمات الله التام من كل عين وهام ومن شر كل لامه دا بدغه حديثو کې د بد نظر ذکر دي نظر نه والو په شیطان سره او د هر ضرري جناور نه من كل عين لامه او د هر خطرناک سترګې نه پیغمبر علیه الصلاه والسلام خپل بیمار د الله تعالی جبرئیل علیه السلام رو لګو او نبی علیه الصلاه والسلام باندې دم اچو چې بسم الله يرقيك من كل شيء يوزيك ومن شر كل نفس وعين حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك او تاسو سوره يوسف کې ویلو په دې لسه مې سپاره کې چکره د یوسف علیه السلام مون اطلاع غلید لپاره وقحه تر غلید نه بل راته وفرم چې لا تدخلوا من باب واحد ورکل چې مصر تزین په یو دروازه من نه وزي لکه دا یو له سګونو او ټول خاسته ځوانان او زلمیو مفسرین لیکي چې دا وتر په وجه نه وي یو خدا و چې اسنه مصر وردا و نه وشي نو من سو حمله کوي په یو ځای قافله را ده او دوی مدا و چې اسنه ما ده بچی ته نظر شي نو دخلوا من باب متفرقه وتوي فجدا جدا دروازه باندې داخل شي الله وی له یذقونک بابصاره پیغمبر دي تاسو ولي پستر کو باندې لما سمعوا الذکر کله چې دی قران پاک وری او یقولون اغوی انه لمجنون چې دا پیغمبر نعوذ بالله له ونی دی تفسیر کبیر کې امام رازی رحمه الله دی کلی دی وإذا ده بعض انسانانو پسترو کې الله تعالی دا اثر شو دي چې دا نظر
دا یو قسم زهر غوندې چې چاته مخامخ شي نو هغه د نظر شي. په نن زمانه کې ته مسمریزم وي، بلکې بعضی وخت کې خپل انسان په خپل ځان په نظر د نظر کې. یو ځل ملک بن سلیمان رحمه الله بادشاه یو ورځ اینې ته ولاړ، شیشې ته ځانو ته ښایسته ښکاره شو. وی بس په خپل ځان د نظره کو تقریبا میاشت بعد بادشاه وفات شو. دغه رنګه مفسرین لیکي چې دا نظر کله کله د جنتو نه هم دی، د پیریانو نه، یوازې د انسانانو نه دي. د پیغمبر علیه السلام راغی او یو کس د هغه په دې مخ باندې تیر سری داغلی. نبی علیه السلام فرمایل دې ته د پیریانو هغه سترګې او نظر رسېدلی دی. او بیا مفسرینو لیکلی دي که د یو انسان نظر لګي نو بادشاه به ده باندې پابندي لګوي، وایي د کور به نه وځي ځکه ستا د وجې نه خلکو ته تکلیف رسېږي. البته وي که دې کمزوري بال بچداري نو بادشاه به ورله په کور باندې وظیفه او تنخوا مقرر کړي، خو بال به یې نه پرېږدي ځکه دې مخلوق ته تکلیف ورکوي. نو دا نظر دا حق دی، دې ته روحاني بیماری وایي، د دې به بیا روحاني علاج کوي. لکه بعض انسان د نظر شي روغ جوړي، ډاکټرانو وي باید ټیسټونه صفا دي، څه مسئله نشته. کله کله یو انسان ته جنت او یره ورسېږي، کله کله یو انسان باندې سحر او جادو وشي، د هغې بیا ته روحاني علاج کوي. او قرآن پاک د هر څه دپاره علاج دی. نو الله وي لیزدقونک بأبصارهم، پیغمبره دی ولي تاسو په سترګو باندې لما سمعوا الذکر، کله چې دی قرآن پاک وولي. او علاج یې دا دی چې یو انسان ته که دا خطرې چې یاره ما ته به نظر ولګي، نو دې بار بار لا حول ولا قوت الا بالله وایي. او دا کم سړي چې نظر لګي نه به دا نه وي چې په ووایي، بلکې ماشاءالله به ووایي. نو دې ماشاءالله چې د هغه په نظر کښې څومره خطرې هغه به ختمه شي. او یو علاج یې دام دی، مخکې صورت یوسف کې تیر شوي وو، یو صحابي غسل کو، باډۍ ښه مزېداره وه، هغه بل وی لکه څومره عجیبه باډۍ ده، په هغه باندې ته به راله. پیغمبر علیه السلام صحابه ته وفرمایل چې دغه کس د اودس وکړي او د هغه د اوداسه اوبه په ده باندې واچوي چې دا نظر یې ختم شي. نو نظر حق دی، نو چې حق شو نو دا په چپړو باندې په کنجوګو باندې نه منې کېږي، په خکرونو باندې د دې به ته شرعي علاج کوي. دغه څیزونه دا به نه ویدان دی، بس الله تعالی به طور ازمایش او امتحان د بعد انسان په سترګو او نظر کې دا سره چولي چې هغه خلک ته نظره کوي. نو د هغې علاج دا دی چې لا حول ولا قوت الا بالله، سورة فاتحه، آیت الکرسی، آیت الشفا چې کوم دا پنځه آیتونه دي چې کوم کې د شفا لفظ راغلی دی. ونزل القرآن ما هو شفاء وشفاء لما في الصدور وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. نو چې دا پنځه آیتونه پرې ته ووایې او دې د نظرې شوي، نو الله تعالی به د بد نظر نه وساتي. وما هو او نه دا قرآن پاک الا ذکر، مگر دا خو سراسر نصیحت دی للعالمین د پاره د انسانانو د پیریانو. او نبی علیه السلام نعوذ بالله مجنون نو، خو دې سره بله حربه نه وه، کوشش یې دا و چې دا خلک د پیغمبر نه وتښتي. وإن يكاد الذين أو قريب دها كسان كفروا كافران شبيدي ليزلقونك شهول بيغمبر تاسدرا بأبصارهم استر بخل سرا لما سمعوا الذكر كذا چې هغوی وایي قرآن پاک ويقولون او وایي هغوی انه لمجنون لنعوذ بالله لوليد وما هو قرآن پاک الا ذکر للعالمین مگر نصیحت دپاره د مخلوق.